Masha Allah, di poi marro l'augure. Ma dal poi di marrodi, eh? Channel like kai o subscribe kai. Ma di video ga nu da para. Dem roro. Golduna kal ha. Aura. Masha Allah. بس خوړې دې لیدلې هو ډېر حال کوي هو پټ کې به نه لري چې څنګه بوټي او څنګه حساب سره هي جو دا تقریبا په اکتوبر کې کرلی شوې ده پرواره کې بدا تیاری کې شو کېږي به پرواره نن اپریل په دا بیا راسي دوه دوه دې کې درې درې دې کې پټې ختمي کې راس کې ختم شي مزدوران بس مزدوران پورې کار جوړې مزدوران نو یو راس کې راشي یار ټول لاسې پجی مټر دی وګوري لاسې وګوري یار ټول لاسې وګوري دا لکه کمزوري دي نن دا مینه دی یا بلوم بیا را دي دا به تقریبا د فروری په سټارټنګ کې راغلي انشاءالله رنګي دي نو کمزوري زر به را دي دیم ډیر هشتګ ګلونه کړی دغه د امرودو باغونه دي هغه شړشم دی وګوره ها نام بس میاشه ونی مګب تیار شي بیا به ترشل کوي خلک بوس په مال لور کیو هغه به ترشل کینو تیل بجنو باسي دانی نه